سلامونا اونه کې هلې د خبر نیوز اسلام آباد سټوډیو نه د دې خبرونو سره زیم اماد یوسف زی پام بکاو د مهمو خبرونو سرټکو ته سرخار اسلام آباد پنده او پیخور په شمول د ملک په برنه او منځنۍ سیمو کې د باران لړۍ زور نیولې. اسلام آباد کې باران سره سره غرې هم ورېدلې. موسمیاتو محکمې راتلونکي شب ورځ دوران هم د ملک په بالای علاقو کې د تیزو هواګانو سره نور باران امکان څرګند کړی. د خیبر پختونخوا ملکنډ او هزاره ډیویژن بېلابېلو سیمو کې زلزلې جټکې راغلي. پر ریکټر سکیل زلزلې شدت 5 ریکټ کړل شوې. د زلزلې مرکز افغانستان کې کوه هند کشو. د افغان کډوالو خپل هیواد ته بیرته ستنېدو عمل نن په دویم ورځ هم روان دی. تورخم او چمن بارډر کراسنګ باندې په سلګونو کورنۍ واپس شوي. واپس تلونکي افغان کډوالو ته د کورنۍ په سر $200 ورکول کېږي. د پېښور باچا خان هوایي ډګر باندې پرنوی مسافر الوتکه ښویدلې. د ایرپورټ چارواکو ویلي چې پېښه الوتکه کې تکنیکي خرابې له وجې رامخته شوې. د نیجي کمپنۍ الوتکه کې ناست مسافر او عمله محفوظ دي. پاټا سپر لیگ نن په خبر کې لوبیدونکو میچونه باران له وجې ځنډول شوي. بلخوا با جوړ جمرود کې د اف اس ال میچونه روان دي. د پاړه چنار 14 وروسته سکیورټي اندېښنو له وجې د میرانشاه میچونه هم په خبر ته منتقل کړل شوي. خیبر نیوز د پاټا سپر لیگ افیشل میډیا پارټنر دی. د پیپلز پارټي بانی ذوالفقار علي بوټو 8 پلین نن مانځلی شي. په دې سلسله کې مرکزي دستورا په ګډې خدا بخش کې ترسره کیږي. دستورې ته په پخواني صدر آصف علي زرداري او د پیپلز پارټي چیرمین بلاول بوټو په شمول د پارټي نور اعلی مشران ویناګانې کوي. بلخوا د سند حکومت ذوالفقار علي بوټو کلین پر مناسبت صبح کې د عامې چوټې اعلان کړي. د قومي اسمبلي خارجه چارو کمیټې غونډې ته سکرتر تهمینا جنجوا ان کیمرا بریفینګ. د کمیټې غړو زور راوړی چې د افغانستان او اسلامي پوځي اتحاد په هکله ټول معلومات د پارلمان غړو ته ورکړی شي. بل ته نصیحت او پخپله میاں فصیحت. متحده اقوامو کې د پاکستان مستقل استازي ملي هلودي په نړیوال طاقتونو سخت تنقید کړی او ویلي چې پخپله د جوهري وسلې امبارونه لګولي او کمزوري ملکونو ته وایي چې اټمي وسله ختمه کړي. ملالا یوسفزئی به د کینیډا دورې پر مهال د دغه هیواد پارلمان ته هم خطاب کوي. ملالا یوسفزئی به د کینیډا پارلمان ته خطاب کوونکې د ټولو کم عمره شخصیت وي. د هغې دورې نه وړاندې د کینیډا وزیر اعظم جسټن ټروډو ویلي دي چې د ملالا یوسفزئی جنکو تعلیم لړکې هلې ځلې چا نه هم پټې نه دي او دا چې ملالا ته د کینیډا اعزازي شهریت ورکولو دستور کې به هم موجود وي. سلویخ امریکنی ډالر ورکولو اعلان کړی. آسترالیا د آسترالیا وزیر اعظم د افغان ولسمشر ملاقات کې رمنتکې او افغان روغې جوړې عمل باندې خبرې شوي. د روس سینټ پیټرزبرګ ښار کې بمي چاودنه پیښه کې د مړو شوو شمېره 11 ته ورسېده. روسي چارواکو ویلي چاودنې د ځینه یو شکمن مړې موندلې شوې. د پیښې نه پس تاش آپریشن هم شروع دي. د مهمو خبرونو سره ټکنو تاسو خبر شوې. اوس پر دې او د نورو خبرونو تفصیل تاسو ته وړاندې کړو. لومبه با نظر اچو د ملک د موسم په احوال. د اسلام آباد او پنده په شمول د خیبر پختونخوا قبایلی سیمو ګلګت بلتستان او د کشمیر بیلابیلو برخو کې د باران سلسله روانه ده. د موسمیاتو محکمه وایي چې د بارانو دا لړۍ به زیات ورځې پورې دوامدار وي. د موسمیاتو محکمې له لوري جاری شوي بیان کې ویلي شوي چې نن د ملک په برني او منځني علاقو کې د مغربي هواګانو په وجه پلک پلک سره باران وریږي. د سهرنا اسلام آباد او پنده په شمول د خیبر پختونخوا پېښور مردان چاسده او د غره نورو سیمو کې هم د باران لړۍ دوام نیولې. د باران دا سلسله به د نهې نه تر زیات ورځې پورې جاري وي او دې دوران به د ګلګت بلتستان او کشمیر زیاتره سیمو کې هم بارانونه وریږي. دغه دوران پنده اسلام آباد سرګودا ګوجرانواله لاهور فیصل آباد ډیویژن کې هم د نور باران ورېدو امکان دی. موسمیاتو محکمې دا خبرداری هم ورکړې چې ځینې بارانو سیمو کې به باران سره سره ګلۍ هم وریږي.
څنګه چې تاسو د موسم د احوال نه خبر کړی دی وخت کې موږ سره موسمیاتو محکمې ډی جی غلام رسول نیک پنې غرابطه کې دی هغې سره به د خیبر پختونخوا د موسم په احوال باندې نورې خبرې وکړو. غلام رسول صاحب ډېره مننه خیبر نیوز سره خبرو دپاره. ستاسو پرډکشن څه دی، پیشګوئی څه ده د راتلونکې څو ورځو لپاره موسم حوالې سره؟ جی میں گزارش کروں، میں پشتو نہیں جانتا، میں اردو میں آپ کو جواب دیتا ہوں اس کا. بات محمد حنیف آپ سے بات ہو رہی ہے، ہم جاننا چاہیں گے کہ اورال ملک کی سچویشن آئندہ چند روز میں کیسے رہے گی. معذرت اس وجہ سے کہ ہم شاید سمجھ رہے تھے کہ خیبر پختونخوا کے ڈی جی میٹ سے ہماری بات ہو رہی ہے، پلیز کنٹینیو کیجیے گا. نہیں میں ڈی جی میٹ ہی بول رہا ہوں ڈاکٹر غلام رسول، مگر میں پشتو نہیں جانتا اس لیے میں اردو میں آپ کو بتاؤں. جی جی پلیز پلیز پلیز. کہ یہ موجودہ جو بارشوں کا سلسلہ ہے یہ دو دن تک جاری رہے گا. خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں اسلام آباد راول پنڈی ڈویژن اور آپ کے وسطی علاقوں تک یہ پھیلا رہے گا. اس کے بعد یہ خیبر پختونخوا کے بالائی علاقوں میں تیز بارش کا بھی باعث بن سکتا ہے، خاص طور پہ مالاکنڈ اور ہزارہ ڈویژن کے جو نیم پہاڑی علاقے ہیں وہاں پہ لینڈ سلائڈز بھی ہو سکتی ہیں اور بعض اوقات بہت تیز طوفانی ہوائیں چلیں گی اور تیز بارش کے ساتھ ژالہ باری بھی ایکسپیکٹڈ ہے. بہت شکریہ غلام رسول صاحب خیبر نیوز سے بات چیت کرنے کے لیے، آپ سے آئندہ بھی اس سلسلے میں بات چیت کا سلسلہ جاری رہے گا، بہت شکریہ. د پېښور په شمول د خیبر پختونخوا بېلابېلو برخو کې زلزلې جھټکې محسوس شوې دي. زلزلہ پوهاو مرکز وایي چې په ریکٹر سکیل زلزلې شدت 15 ریکارډ کړل شوې او د دې مرکز د افغانستان کوه هندوکش سیمه وه. د خیبر پختونخوا د مختلفو برخو نه راغلي معلومات تر مخه پېښور مردان ملکن ډیویژن لوور دیر او دغه رنګ نورو سیمو کې هم زلزلې جھټکې محسوس شوې دي چې وروستو یې په خلکو کې سخته یره طرحه خپره شوه او د کورونو نه بهر راووتل. د زلزلہ پوهاو مرکز نه جاری شوې بیان کې ویلي شوې دي چې په ریکٹر سکیل زلزلې شدت 15 ریکارڈ کړل شوې دی او دا چې مرکز یې د افغانستان کوه هندوکش غرونو کې د ځمکې یو سل 950 کیلومتره دننه وو. د پېښور په باچا خان هوایي ډګر یو بهر ملکی ایرلاین الوتکه د لوی پېښې ښکار کېدو نه بچ شوې ده. ویل کېږي چې د پېښور نه بحرین ته تلونکې الوتکه رټیک آف پر وخت وښویده چې وروستو یې پایلټ بریک وهلی دی او هوایی جهاز یې په ځای ودرولې. د پېښور هوایي ډګر چارواکو لاړه جاری شوې بیان کې ویلي شوي دي چې د بهر ملکی ایرلاین الوتکه کومه چې د پېښور نه بحرین ته روانه وه رټیک آف پر وخت وښویده چې وروستو یې پایلټ پر وخت بریک وهلو هوایي جهاز یې په ځای ودرولو. بیان کې مخکې ویلي شوي دي چې د پایلټ د دغه ګام په وجه الوتکه لوی پېښې ښکار کېدو نه بچ شوې ده چې پکې ناست ټول مسافر محفوظ پاتې شوي دي. سلور میاشتې د مې نه پس د خیبر پختونخوا نه یو وار بیا د افغان مهاجرینو خپل هیواد ته د واپسۍ عمل شروع شوی او د 200 خاندانونو کډې اوړي دي. پاکستان کې میشته افغانستانیانو خپل هیواد ته د واپسۍ عمل تیر کال دسمبر میاشت کې افغانستان کې د یخنۍ شدت سے واقع کېدو له وجې د ځنډ ښکار شوی وو، کوم چې تیر ورځې نه یو ځل بیا شروع شوی دی. خیبر پختونخوا کې میشته افغانستانی وګړو اسانتیا لپاره پېښور سره نږدې څوکنو سیمو کې رجسټریشن مرکز پرانستل شوی دی او چارواکو ویلي چې هزاره کې میشته افغان کډوال د هم متعلقه سینټر کې ځان رجسټر کړي. د افغان کډوالو محکمې ډایرکټر جنرل وقار معروف ویلي چې د افغان کډوالو رضاکارانه واپسۍ پړاو په لومبۍ روز 200 پورې کورنۍ خپل هیواد ته واپس تللي دي. واپس تلونکي هر افغانستانی خاندان ته د کډوالو نړیوالې ادارې لخوا 200 امریکني ډالرې او خوراکي مواد په شمول د امروزه ژوند استعمال سیزونه ورکولی شي. څنګه چې تاسو خبر کړی د افغان کډوالو خپل ملک ته بیرته واپس تلو لړۍ تیر ورځ نه شروع شوې ده. دې وخت کې په تورخم بارډر کراسنګ باندې څه صورتحال دی موږ سره اعظم همکار خلیل جبران دی لړکې نیخ پنیغه تماس کړی، هغه را سره معلومات شریک کړي. خلیل جبران په افغان کډوال چې کوم روان دي په بارډر کراسنګ باندې دې وخت کې صورتحال څه دی؟ بالکل هواد لکه څنګه چې تاسو ذکر کړه همدغه دغه کډوالو سلسله یو ځل بیا روانه شوه د دریم اپریل نه او دغه سلسله چې کوم د دسمبر د میاشتې نه د اپریل پورې ځنډول شوې وه، ځکه چې په دغه موسم کې په افغانستان کې واورې کېږي ډېره یخني زیاته وي نو جز به خیر سګالۍ په تور باندې دغه څو میاشتې چې کوم دغه کډوال په مکمله توګه باندې بند شوي وو، چې اوس یې دغه سلسله جاري شوه او چې کله موږ د تورخم د تحصیلدار سره رابطه وشوه نو هغه دې خبرې تصدیق کړو چې پرون دوه ویشت کډې چې کوم
دي خاندان نه چکم دی هغه وخت دی افغانستان تا او دلته ورته $200 چکم نه ملاویږي او هر قسمه سہولت طبي سہولیت موږ نه په تورخم سټیشن باندې ورکړي نو دغه سلسله یو ځل بیا روانه شو او خلک انتهایی زیات خوشحال دي ځکه چې دا دوی په رضاکارانه تور باندې دغه واپسی نو هیڅ قسمه ظلم زیاتی او پې نه کېږي ځکه چې دغو ته کوم وخت ورکړل شوی و نو په افغانستان کې اوس موسم چې کوم دی ګرمۍ طرف ته روان دی ځکه چې په افغانستان کې واورې او یخ زیات وي نو په دغه وجه باندې پاکستان حکومت دغه سوچ کړی و چې هلته به مطلب چې هغو ته هغه سہولتونه نه وي نو په دغه وجه باندې په پاک افغان بارډر باندې ورته دغه سہولتونه اوس جوړ کړي چې طبي سہولیات هم ورکوي ویله او داسې اوبو مختلف قسمه انتظامات یې ورته کړي د هغه نه بعد دغه خلک افغانستان ته واپس کېږي. جی حماد ډیره مننه خلیل جبران مونږ لا د تورخم بارډر حواله سره معلومات راکول لپاره د افغان کډوالو واپس عمل شروع تورخم باندې یو شمیر کورنۍ واپس خپل سیمو ته روانه شوې دي. لنډي کوتل کې په پاک افغان پوله ترانسپورټرانو ته په شناختي کارډ د تلو راتلو اجازت مهلت ختم شوی دی چې له وجې پاکستاني ترانسپورټران یو وارې بیا د مشکلاتو ښکار شوي دي. د پاکستان او افغانستان ترمنځ تګ راتګ لپاره بارډر انتظامي ډرایورانو ته درې ورځو لپاره صرف په شناختي کارډ د سفر کولو مشروط اجازت ورکړې وو. د دغه مودې ختمېدو وروسته به اوس ترانسپورټران بغیر د سفري دستاویزاتو یعنی ویزو نه بغیر تګ راتګ نشي کولی. په شناختي کارډ سفر اجازت موده ختمېدو وروسته په پوله د ګاډو 45 کیلومتره اوږد قطار ولاړ دی. د پاړچنار چاودنې ژوبل شوي ځینې کسان د پېښور سی ایم ایچ نه دارو درمننې وروستو فارغ کړي شوي دي. دغه کسانو خیبر نیوز سره خصوصي خبرو کې ویلي چې هغوی ښه په پوره جذبې خپل علاقې ته واپس ځي او دا چې د ترهګرو داسې قسمه ناوړې هڅې د دوی حوصلې کله هم نشي کمزورې کولی. په دې هکله نور تفصیل واجد هوتی په رپورټ کې پېښور نه رالیږلي. دا کورمی ایجنسی پاړچنار سیمه کې د بمی چاودنې نه متاثره شوي جوبل کسانو کې ځینې کسان د پېښور سی ایم ایچ هسپتال ته رسول شوي چې پکې ځینې کسان د علاج معالجې نه پس د سی ایم ایچ پېښور نه فارغه کړي شوي دي. د ښه علاج نه پس فارغه شوي دا پاړچنار بمی چاودنې دغه جوبل کسانو خیبر نیوز ته ووي چې دښمنان به خپلې ناوړه هڅې جاري ساتي ولې زموږ حوصلې اوچتې دي. دغه جوبل کسانو پاړچنار ته د روانګې نه پس خیبر نیوز ته وویل چې د پاکستان دپاره هغوی د خپلې وینې قربانۍ ته تیار دي او د کورمی ایجنسی د پاک افغان بارډر د سپین غر د تعمیراتی کار شروع کولو غوښتنې هم وکړي. او وطن لپاره سر قربان دی نه چانه یاریږو واړه بچي هم قربان دي هم واړه بوډا زنانا مردنا هر شی بس قربان دی موږ چانه یاریږو نه کومه دمکه چکړې دی که نه بیا د اندې ځای کې وشي هیڅ پروا نشته. پاکستان زنده باد، آرمی زنده باد، عوام بی زنده باد، زنانا بی زنده باد، واړه بی زنده باد، سارا ټولا بوډا هر شي مونږ کې مو ډیر ښه علاج بشو سی ایم ایچ کې پېښور سی ایم ایچ کې او مو ته پولیټیکل ایجنټ کور ایمرجنسی او سپورې تعاون کېږي مو ډیر خوشحاله یو چې مو علاج ډیر ښه طریقې سره وشو او مو دا الله پاک نه ډیر خوشحاله یو چې مو واپس خپلې خونې ته زنده شو. انشاءالله کنه مو به دا دښمن ته وایو چې تاسو مو ختم کوای نه شوي مو به تاسو سره ډټ کر مقابله کوو مو تاسو ایچ ار ختم کوای نه شو. بالکل پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد، دوسرا مسرا ډیر همدردی وکا پاکستان زندہ باد. مو خپل د آرمی کوم هغه د اسپاتال د دینه مت ډیر متاثر شو ډیر خپل علاج شو آرمی مت خپل چی پروغلو د سیاتوا د نه غټ خوې سنه څه ایم ډیر خدمات شو مو ب کمړې شو ام په دی وطن کې مو وینه ورکوا شو مو ځون لوړ شي مو نه یو خپل مخپل آرمی سا ویلوړ مو دی ډیر تاون کو چې مو سه ډیر خوا کال مو ته ټول اوریزي لوړ نه استا شو نه دستا ډیر تاونی مو سره وکو دا بدر څه مو ته جوړ شي ختاون بشي. دا پاړچنار مرکزی بازار کې د بمی چاودنې پترس کې جوبل کسانو کې ځینې کسان د پېښور سی ایم ایچ کې د ښه علاج نه پس فارغ کړي شوي دي او په دې جذبه پاړچنار ته لاړل چې دا وطن زموږ وطن دی او په دې پاکه خاوره به د دښمنانو ناپاکه قدمونه ایښودو ته نه پرېږدو او د پاک آرمی یې د زړه د کومې نه مننه کړې. کیمرامین سردار علی یوسفزی سره واجد هوتی خیبر نیوز پېښور.
د فاردا سوپر لیگ دویمه ورځې میچونو خوند باران او خراب موسم پیکه کړې. په خبر کې د اف اس ال نن ځنډولې شوي میچونه دي. بلخوا میرانشاه د سکیورنی اندېښنو په وجه میچونه پېښور ته منتقل کړل شوي دي، ولې د ګراوند نه منتظمین مطمئن نه ښکاري. نور تفصیل راکوي زموږ همکار زاهد وزیر. زاهد وزیر، باران خو موسمونه ځنډولې دي، د شایقینو خامخا د هغې مزه هم خرابه شوې. خو دې وخت کې راته ووایه چې دا منتظمینو په ګراوند چې کومې اندېښنې څرګندې کړې دي، په دې اړه باندې ستاسو نظر څه دی؟ بلکل اماد، نن چې څومره میچونه دي دا باران نظر شوي دي، باجوړ کې، پېښور کې، جمرود کې. بل طرف ته د شمالي وزیرستان چې کوم یونس خان سپورټس کمپلیکس و، په دې کې هم میچونه ایښي وو. څلور مقامات وو: پړه چنار، میرانشاه، باجوړ او جمرود. پړه چنار کې خو چونکې هلته د مکو شو، د هغې نه وروسته سکیورټي خدشات وو، د هغې په وجې هلته د هغې ځای چې څومره میچونه وو دا یې پېښور ته منتقل کړل. بیا د فاډا سوپر لیګ چې کوم منتظمین دي، او بیا په تېره تېره چې کوم چیرمین تیمور افریدي دا ویلي وو چې میرانشاه کې مونږ ته د میچونو اجازت ترلاسه دی، خو انتظامیه بار بار دا ویل چې مونږ اجازت نه ورکوو. د آرمی له اړخه مونږ ته په یونس خان سپورټس کمپلیکس کې د میچونو لوبولو اجازت نشته، خو د پی ایس ایل چیرمین بار بار دا اصرار کولو چې مونږ ته اجازه شته. پرون چې کله هلته ټیمونه روان شول، نو په هغې پسې کلونه وشول چې میرانشاه ته چې دي هغوی نشي تللی، هغې ته اجازت نشته. نو د میرانشاه چې کوم میچونه وو دا یې هم پېښور ته منتقل کړل. پېښور کې چې کوم ارباب نیاز سټیډیم دی اماد، په دې کې آلریډي پېښور چې کوم لیګ میچز دي هغه لوبولی شي. نو دغه چې کوم ګراوند دا اوزګار نه وو. بل طرف ته چې کوم د یونیورسټۍ چې کوم ګراوند دي، دې سره سره پندو کرکټ ګراوند چې دا دواړه ورکړې شوي دي، خو په دې کې چې کوم ټیمونه شامل دي په فاډا سوپر لیګ کې، په هغې کې بعض چې کوم ټیمونه دي هغې چې کوم مالکان دي هغوی نیشنل سطح پلیئرز راوستي دي، لکه عمران نذیر ته وګوره، عمران فرت دی همدغهرنګه، نفر چې کوم مومند دی رفت الله مومند هغه هم په ټیمونو کې شامل دي. نو دوی دا وایي چې کوم پندو چې کوم کرکټ ګراوند دی په دې کې خو سکیورټي هم مسله ده، شاړه ځمکه ده، او نه هم دا د کرکټ سټینډر چې دی هغې معیار مطابق دی، پیچ هم صحیح نه دی، او سکیورټي هم مسله ده. او بیا که دلته مونږ نیشنل سطح یا انټرنیشنل سطح چې کوم پلیئر دی هغه لوبوو، نو هغوی به هم دا ګڼي چې بھائی دا فاډا سوپر لیګ څه شی دی، داسې ګراؤنډونه دي. نو په دې باندې منتظمین هم خفه دي، او بیا چې کوم پتیره تر مالکانان دي د اونر چې دي هغې هم په دې باندې ګوتې پورته کړي دي چې داسې ګراؤنډ کې میچونه مونږ نه لوبوو. او دا هغې ته دا وایي چې ارباب نیاز کرکټ سټیډیم کې مونږ ته میچونه راکړي، دلته مونږ میچونه لوبوو، خو چونکې دغه ګراؤنډ اوزګار نه دی، فارغ نه دی، نو مجبورن به دغه چې کوم میچونه دي دا به دلته لوبول کېږي. او بیا ورته دا هم دغه چې کوم مالکانان دي د میرانشاه چې کوم کرکټ ګراؤنډ دی یا د پړاچنار کوم میچونه چې دلته راوړل شوي دي، نو هغې ته دا وایي چې مونږ ته جمرود کرکټ سټیډیم راکړي، هلته مونږ تیار یو چې میچونه ولوبوو. خو چونکې جمرود کرکټ سټیډیم کې آلریډي هلته میچونه ایښي دي، نو په دې وجه فاټا سوپر لیګ چې کوم ابتدایي چې کوم میچونه د ګډوډۍ ښکار شوي دي، او بل باران په منځ کې راغی، نو خلکو د تمه وه، د دوی امید و چې مونږ به د میچونو نه خوند اخلو. خو یو طرف ته باران پکې خوند واچول، بل طرف ته چې کوم میرانشاه او د پړه چنار چې کوم میچونه دي دا چې کله دلته راوستل، نو دلته پکې چې کوم ګراؤنډ دي په هغې باندې هم اوس مسله راپورته شوې ده. ډېره مننه زاهد وزیر، مونږ له د اف اس ال فاټا سوپر لیګ حوالې سره معلومات راکولو لپاره. پېښور کې نن لوبېدونکي میچونه د باران له وجې ځنډ ښکار شوی دی، نه علاوه انتظامي د پچ په صورتحال هم د اندېښنو څرګندونه کړې ده. د پیپلز پارټۍ بانی ذوالفقار علي بوټو 8 تلین نن مانځلې شي. په دې سلسله کې به مرکزي دستوره د سند ګړې خدا بخش سیمه کې ترسره کیږي، کومې ته چې به پخوانی صدر آصف علي زرداري او د پیپلز پارټۍ چیرمین بلاول بوټو زرداري په شمول د پارټۍ نور اعلی مشران هم ویناګانې کوي. بلخوا د سند حکومت ذوالفقار علي بوټو تلین پر مناسبت صوبه کې د عامې چوټې اعلان کړی دی. موږ سره دې وخت کې زموږ همکار عرفان خټک نیغ په نیغه کراچۍ نه رابطه کې دی. د ذوالفقار علي بوټو تلین حوالې سره دستورو باندې به مو هغه خبر کړي. عرفان خټک، دستورو احوال راکړه، دینې علاوه د عامې چوټې حوالې سره څه معلومات دي؟ بلکل احمد خان یوسفزی، پاکستان پیپلز پارټۍ سند حکومت نن د خپل پارټۍ مشر یعنی ذوالفقار علي بوټو د 8 تلین ورځې په مناسبت سره نن په ټوله صوبه کې په سرکاري ادارو کې عام تعطیل اعلان چې دی هغه کړی دی، چې تر مخه یې سرکاري ادارو تر څنګ دلته چې کومې سرکاري یونیورسټیز دي یا کالجز دي یا سکولز دي هغه چې دي هغه بند ساتلې شوي دي. دې سره سره سرکاري چې کوم دفاتر دي هغه هم بند ساتلې شوي دي. ورسره د ذوالفقار علي بوټو د 8
شم تلین په مناسبت سره نن په ګړی خدا بخش کې داسې ویل شوی چې یوه لویه دستوره چې د هغه کیدونکو د پدغه دستوره کې به پاکستان پیپلس پارټۍ چیرمین بلاول بټو زرداری او د پارټۍ شریک چیرمین آصف علي زرداری ترڅنګ پارټۍ مرکزی قیادین قائدین او ورسره د سند قیادت کم مشران دي هغه به په دغه غونډه کې ګډون کوي او ذوالفقار علي بټو تلین په اړه به چې کومه دستوره ترسره کیږي په هغه کې به سم مهمې فیصلې چې دی هغه هم مخې ته راولي. احمد سرچینی دا خبره کوي چې مهمې فیصلې کیدی شي چې دا هم وشي چې موجوده کم حکومت تي چونکې پاکستان پیپلس پارټۍ ورته ډیمانډز یخي وو په هغه ډیمانډز کې ټیک ته چې څه ډیمانډز چې دي هغه پوره شوي دي خو څه ډیمانډز اوس هم لا نه دي پوره شوي. کیدی شي چې پیپلس پارټۍ په دغه ډیمانډ باندې حکومت ته څه ټف ټایم ورکړي یا څه خپله پرېکړه چې د هغه مخې ته راولي. پاکستان پیپلس پارټۍ شریک چیرمین آصف علي زرداری او بلاول بټو زرداری ګړی خدا بخش کې د ذوالفقار علي بټو په مزار باندې وای چې حاضری به ورکوي هغه په مزار به د ګلونو ګډیک دی او د هغه روخ لپاره به دعاګانې چې دی هغه هم کوي. خو د ټول نظرونه چې دی هغه مهمه چې کومه غونډه ګړی خدا بخش کې کیدونکې د هغې باندې مرکوز شوي دي ځکه چې داسې ویل شوي چې څه مهمې فیصلې چې دي هغه په دغه غونډه کې مخې ته راتلی شي. اماد ډېره مننه عرفان خټک د پیپلس پارټۍ باندې ذوالفقار علي بټو تلین حوالے سره د ستورو باندې معلومات راکولو لپاره. د پیپلس پارټۍ مشر ذوالفقار علي بټو څنګه چې موږ تاسو خبر کړل تلین نن مانځل شي. ذوالفقار علي بټو سیاسي ژوند په اړه باندې هم زموږ همکار عرفان خټک رپورټ تیار کړی راځي چې وګورو. پاکستان پیپلس پارټۍ مشر ذوالفقار علي بټو په کال 1928 کې زیږیدلی دی. نوموړي لومړی تعلیمي زده کړې په پاکستان کې او والا تعلیم پوهنه په بهر ملکونو کې ترسره کړې ده. ذوالفقار علي بټو د طالب علمۍ په زمانه کې سیاست پیل کړې او د ځوانۍ په وخت کې په حکومتي چوکو هم پاتې شوې دي. ولې په کال 1980 کې پاکستان پیپلس پارټۍ په نوم خپله پارټي جوړه کړې ده. نوموړي جوړې شوې پارټۍ په پاکستان کې په کال 1970 کې عام انتخابات کې په اول نمبر راغلې. دغه مودې دوران ذوالفقار علي بټو کال 1971 نه تر کال 1973 پورې د پاکستان صدر هم پاتې شوې او داسې نوموړي 14 اگست کال 1973 نه تر کال 1978 پورې د پاکستان وزیر اعظم په عهده هم پاتې شوې دي. ذوالفقار علي بټو د احمد رضا خان قصوري په قتل کې نیولې شوې او تر دې چې په کال 1981 کې ورته د دغه قتل په تور پانسی هم ورکړی شوې وه. ذوالفقار علي بټو خپل سیاسي مودې دوران پاکستان ته ډېرې لاسته راوړنې کړې دي لکه د بیلګې په توګه آیین پاکستان، ایټمي پروګرام شروع کول، دا او داسې هغه نورې کارنامې دي کومې چې ذوالفقار علي بټو په خپل سیاسي ژوند کې ترسره کړې دي. الیکشن کمیشن کړه تحریک انصاف د بهر ملکی فنډینګ اورېدنه شوې ده. د حوالے سره زموږ همکار اظهر خان عسکری هم په الیکشن کمیشن کې موجود وو. هغه نه معلومات اخلو چې الیکشن کمیشن کې څه هلې ځلې وې. جی اظهر خان عسکری مننه اماد یوسفزئی. نن په الیکشن کمیشن آف پاکستان کې دا وخت د تحریک انصاف چې کم فارن فنډینګ دی د بهر ملکونو نه چې د تحریک انصاف ته کم فنډینګ بکېدلو د هغې چې کم سماعت دی هغه روان دی. دا سماعت چې کم دی د چیف الیکشن کمیشنر آف پاکستان جسټس ریټایر سردار رضا په مشرۍ کې چې کم 15 کسیزه بینچ دی یعنی څلور واړه ممبران چې کمه دی هغوی پکې دا وخت موجود دي. هغوی د دې مقدمې اورېدنه یا سماعت چې دی هغه کوي او دا مقدمه چې کوم دا د تحریک انصاف چې کوم فاونډر ممبر دی بنیاد غړی دی اکبر اس بابر هغه جمع کړی و. نن دا اکبر اس بابر چې کوم وکیل دی محمد حسن هغه خپل دلایل چې کوم دی نو هغه ورکوله او د الیکشن کمیشن کې دا وخت د مقدمه سماعت روان دی. تر دې دمه پورې چې دا هغه وکیل کوم دلایل ورکړي دي نو هغه به زه تاسو سره شیر کوم. د ټولو نه اوله د هغه وینا دا ده چې ما په کال 2001 داس کې کوم دینو د دې فاندینګ کم چې د بهر ملک نه بکی دون وای چې د دې شکایت ما د پاکستان تحریک انصاف مرکزی چیرمن عمران خان ته کړه او هغه ته می دا ویلی و چې کم فاندینګ را روان دی نو د دې اډیټ پکار دی. هغه ویل چې د دې بنیادی وجوه هغه وجه دا و
چې زمون سره دا خدشات شو چې آیا بعضی خلک داسې دي چې هغوی د شوکت خانم د پاره چې کم دی نو هغوی پیسې ورکوي خو هغه په سیاسي هلو ځلو کې استعمالیږي او سیاسي هلې ځلو چې کمی پیسې دي نو هغه داسې لګي چې هغه په شوکت خانم کې استعمالیږي او نور هم ګډبډ چې دی هغه په دې فنډنګ کې روان دي. نو په دې وجه باندې هغه وویله چې مونږ ما په دې باندې تحریک انصاف چیرمین ته درخواست وکړو چې یاره د دې اډټ وکړل شي. نو هغه وویل چې بیا یو اډټ وکړل شو خصوصي اډټ چې دی نو هغه وشو او د هغې خصوصي اډټ چې کم راغلی نو په هغې کې بیا تسلیمه شوه دا خبره چې په کمپارن فنډنګ دی نو په هغې کې ګډبډ چې دی هغه روان دی. خو هغه بیا دا وویله چې زه بیا په درېیم ستمبر باندې چې کوم دی نو په کال 2011 کې د پارټۍ چې کوم عهدې وي د هغې نه لرې کړل شوم. خو د پارټۍ بنیادي رکنیت چې کوم دی هغه وي چې هغه اوس هم زما برقراره دی. د دې سره سره د تحریک انصاف چې کوم موقف دی هغه په عدالت کې یعنی په الیکشن کمیشن آف پاکستان کې دا دی چې الیکشن کمیشن ته دا اختیار چې دی هغه نشته دی چې هغه دې د فنډ آډټ چې کومه معامله ده دا دی وګوري. نو په دې باندې اوس چې دی نو دلایل روان دي چې آیا الیکشن کمیشن آف پاکستان دا دایره اختیار شته دی چې هغه دې کم فنډنګ معاملات دا دی وګوري او که نشته دی. نو په دې باندې د اکبر اس بابر چې کوم وکیل دی د هغه وینا دا ده چې الیکشن کمیشن آف پاکستان دا اختیارات لري چې هغه دې دا سیاسي چې کوم ګوندونه دي د هغوی چې کوم فنډنګ دی د هغې دې اډټ وکړي د هغې دې کتنه وکړي. خو بلخوا تحریک انصاف موقف چې کوم دی هغه دا دی چې یاره پولیټیکل پارټیز الیکشن کمیشن ته دا اختیار نشته چې هغه دې د پولیټیکل پارټیز چې کوم فنډنګ دی د دې د معاملې دي کره کتنه دي وکړي یا د دې جاج واغستلی شي. نو په دې باندې ورته اکبر چې کوم عدالت دی هغوی سوال دا اوچت کو چې آیا ته په کوم بنیاد باندې دا خبره کې چې د تحریک انصاف چې کومه دی د هغوی دې اډټ وکړلی شي. نو اکبر اس بابر چې دی هغه ورته دا وویله چې زه اوس هم د تحریک انصاف غړی یم ځکه چې ما ته کوم نوټیفیکیشن جاری کړی شوی. نو په هغې نوټیفیکیشن کې دا ویلی شوي وو چې زه د عهدو نه لرې کړی یم د څوکو نه لرې کړی یم ذمهواریان یې رانه واپس اخیستی دي. خو په هغې نوټیفیکیشن کې دا نه دي لیکلی شوي چې زما بنیادي رکنیت چې کوم دی هغه ختم کړی شوی دی. نو په دې وجه باندې هغه وویله چې زه دا غواړم چې تحریک انصاف کم فارن فنډنګ دی د هغې دې کره کتنه یعنی جاج دې واخیستلی شي. او ورسره هغه دا هم وویله چې ما په کال 1999 کې د تحریک انصاف په ټیکټ باندې په انتخاباتو کې برخه اخیستې وه. نو لہذا ما زه د هغوی یو ټیکټ هولډر یم. نو زه دا دغه لرم دا چې دی نو زما حق دی چې زه دا مطالبه وکړم چې یاره د تحریک انصاف د فنډنګ چې کوم دی د فارن فنډنګ چې کوم دی د دې دې کره کتنه وکړل شي. د دې تر څنګه هغوی بیا دا خبره هم وکړه چې د تیرې چې کومې درنې وي نو هغه وویل چې ما د دغې وخت نه دا شور شروع کړی و چې آیا د دې فارن فنډنګ چې کوم دی د دې دې حساب وکړلی شي. خو هغه وویله چې دغه حساب ونه کړلی شو او کم خلک چې کوم دی په اډټ رپورټ کې ملوث وو هغوی د هغوی ما مطالبه وکړه چې کم از کم دغه خلک دې د خپلو څوکو نه لرې کړلی شي. خو داسې ونه کړلی شوه او زه چې کوم دی نو هغه تحریک انصاف چیرمین د خپل څوکۍ نه لرې کړم. نو وی ویل چې زه غواړم چې د کومې پارټۍ زه بنیادي رکن یم زه د هغې په فاونډرز کې شامل یم. نو زه غواړم چې د دې پارټۍ چې کوم دی دا دې سپا صاف او شفاف دي. نو په دې وجه زه دا مطالبه کوم چې د دې فنډ چې کوم دی د دې احتساب دې وکړلی شي او د دې ټول ثبوتونه چې کوم دی هغه دې الیکشن کمیشن آف پاکستان ته ورکړلی شي او چې کوم ځای کې ګډبډ شوی دی کومو خلکو ګډبډ شوی دی د هغوی دې محاسبه چې کومه دی هغه وکړلی شي. عماد ډیره مننه اصغر خان عسکری. که اسلام آباد کې یو خوا باران ونی نو بل خوا په عدالتونو کې سماعتونه هم دي. سپریم کورټ لارجر بینچ د لاهور اورنج ټرین منصوبې سماعت کړې. نور تفصیل راکوي احسان حقانی. احسان حقانی سپریم کورټ کې موسو قتل سمو واورېدل. افضل خان په مشرۍ کې د سپریم کورټ 15 ججان نن هم د لاهور اورنج لائن ټرین منصوبې په حواله سره د مقدمه سماعت کوي او نن د ماس ترانزیت اتارټي وکیل مخدوم علی خان چې دی هغه د اورنج لائن منصوبې په حق کې خپل دلایل جاری ساتلي دي او هغه دا وی چې لاهور های کورټ چې کومه فیصله د اورنج لائن ټرین منصوبې خلاف ورکړی دا نو دغه فیصله کې د لاهور های کورټ په دې فیصله یا
یاد دغه مقدمه په دوران د و ماهرینو رپورت لاهور های کورټ لور کړی شو او هغه و ماهرین چې دی اغي د دې اورنج ټرین منسوبه د لارې یو ساينسي تجزیه کړی و چې دا ټرین کله جوړ شي نو د دې د تګ را تک په نتیجه کې به د خوښه بلډینګونو چې دی اغي کې تر تراحت وایبریشن یا خوځیدل چې دا به سومره کیږي نو هغه وی چې دیو د زیر زمین تجزیه د خاور تجزیه هم کړی دي او برسر زمین چې کم بلډینګونه داغي هم دا تجزیه کړی دي او دا غټولو تجزیه په نتیجه کې په دې ټوله لار باندې زیاتونه زیات وایبریشن یا ترتراحت چې دی هغه 3 ملی میټر دی کم چې د نش برابر دی هغه وی چې لاهور های کورټ د دې باوجود د دغه و ماهرینو دا رپورت رد کړو چې په فریقه کې هیڅ چا هم دغه رپورت په اتنټیسټی باندې دغه رپورت په معیار باندې اعتراض نه کړی دی باوجود لاهور های کورټ دغه رپورت شاید چې په دې وجه رد کړی چې دغه رپورت ورکوونکي چې کم ماهرین دي دا په ماضي کې د مختلف حکومتونو سره پاتې شوي دي نو شاید چې داغي په دغه حکومتي وابستګۍ په بنیاد باندې لاهور های کورټ دغه رپورت چې دغه رد کړی وي جسټس عظمت سید شیخ څوک چې په دې 15 کسیز بینچ کې ناست دی او اغي وخت په چې کومه تفسیر کې دا غینه واضحه پته لګی چې اغي د اورنج ټرین منسوبه په حق کې دی نو اغي دا ویل چې د لاهور های کورټ چې په کم بنیاد باندې دغه د مایرین رپورت رد کړی دی اغه بنیاد کې په خپل تضادات دي او په دې انداز کې دا رد کول نو پکار جسټس عظمت سید شیخ دا هم ویل چې کله د پاکستانی ماهرینو په رپورت باندې د اعتراضی نو د هندستاني ماهرینو رپورت واخلی ځکه چې د هندستان ماهرین اغي دا خبرونه کړ خو مطلب دا چې د هندستان ریلوې چې دا اغه د دنیا یو غټه او ډیره ترقیافته ریلوې سیستم دی او په دهلی کې او د هندستان په یو شمیر خاریو کې په آبادیانو په مینس کې د زړو بلډینګونو په خواو شا کې د ریل پټلۍ تیریږي نو که الته څه نقصان نه شي نو دلته څنګه نقصان کېدی شي دین علاوه اغي دا وي چې په لندن کې زیر زمین ریلوې پوج باندې د لندن ټاور ته خطر نه ده پیښ شوی دغه شانتي د تیر 200 کالونو د دنیا په مختلف خاریو کې ټرینونه منډه وهي او یو ځکه هم د څه شکایت نه راغله نو د لاهور اورې ټرین پوجا به ولې د لاهور بلډینګونو ته دونه خطر پیښ دا د جسټس عظمت سید شیخ ریمارکسو بهر المختوم علی خان د ماس ترانزیت اتارټي د طرف نه خپل دلایل په یو موثر انداز کې جاری ساتلی دي د وقفې نه پس د دې مقدمه دوباره سماعت هم شوې ده او دا بوس د روزانه په بنیاد باندې تر هغه وخت پورې سماعت کیږي تر څو پورې چې عدالت سنتیجې ته نه رسیدلې جی د اورنج لائن ټرین سماعت به روزانه په بنیاد کیږي تشکر احسان حقانی د سپریم کورټ د اورېدنې په اړه باندې معلومات راکولو لپاره یو ځل بیا خبر وکړو د فاټا سپر لیګ په خبر کې خو د فاټا سپر لیګ میچونه باران لوځ رزنټ کار دی خو بلخوا باجوړ کې نن هم میچونه لوبېږي د فاټا سپر لیګ موږ سره د وخت زمګ همکار زاهد جان د باجوړ جنسینا نیخ منې غرابه ته کې د اف اس ال په اړه معلومات راکړي په کې چا میچونه دي جی زاهد جان او جی بالکل سرنګ چې تاسو ته معلومه ده پړومبیزل فاټا سپر لیگ میچونه شروع شوه دي او باجوړی جنسې کې هم دغه خوندوري لوبې روانه شوه دي د وخت باجوړ سپورتس کمپلیکس کې موجوده مادل ته زما سره د باجوړ بلو باجوړ ګلونه او دغه شان د نور یو شمیر تماشایان دغه شان کې لارین زموږ سره موجود دي په دې اړه باندې د دوی نه پښتنه کو چې دوی سمنه خوشاله دي سمره مطمئن دي فاټا سپر لیگ به د قبایلو په تاریخ کې یو نوې قدم صابی شي دا به دنیا ته د قبایلو یو نوې مخ وړاندې کی یو نوې تصویر به ته وړاندې کی چې قبایل چې دي دا هم امن پسند دي او دا هم د لوبو سره ډېر به کچه مینه لري دا وخت ما سره کلاړین موجود دي څه تصورات دي تاسو بسم الله الرحمن الرحیم تصورات د دې چې څنګه چې تاسو ته پته ده چې د 13 لسو 12 کالونه زمون په دې فاټا کې څه تیر شو هغه د ټولو خلکو د وړاندې دي دغه په دغه کې د سپر لیګ نقاط شوه د انتهای ډېر شکرګزار یو چا چې په دې کې حل ځلې کړې دي چا چې دا ټورنمنٹ ارنج کړې دي د سپیشلی دا ډېر زیات مشکور یو چې فاټا خلک ډېر سیولایز دي ډېر امن پسند دي په کېل کود مین خلک دي او د دې لپاره د زما سره تل پاز نه چې دا شکریا زاده کوم ډېر زیات خوشحالي او ډېر خوشحالي محسوسو
او د خیبر نیوز سپیشلی ډیر شکر گزار یو زمنګ د باجوړ ګلونو میډیا پارټنر هم دی نو سپیشلی د خیبر ټی وی ډیر زیات مشکور یو چې غوی راغلی او زمنګ پروګرام لکوره زید بھائی ډیر ټیم باندې په سل ټورنمنت باجوړ ایجنسی تراله او ټول پاټا کې شروع شو نو ان شاء الله د سبب خخ پلیران مخې تراشي او دا د ټول لمین اړې د پاره یو میسج دی د امن چې وی باجوړ کې اوس امن شته او پلیران هم خخ کرکټ خو هي او سپیشلی زدا خیبر نیوز ولا شکریا دا کوم چې هغه هم زمونږ سره په دې پروګرام کې پارټیسیپیشن کړی دی ډیر مهرباني دی دا وخت په سپورتس کمپلیکس کې انتهایی ډیر زیات تماشایان راغلي په دغه کې ځوانان سپینګری بوډاګان زمونږ یاران دوستان هم راغلي دا وخت زما ساجي سي محترم ولاړ دی اجي سي بو سګنې چې دا میچ دا کوم لوبي چې شروع دی د تاسو په څه نظر باندې ګورئ بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نړۍ خو د خیبر نیوز ډیر شکریا دا کوم چې چیرته غمی چیرته خادي دی زمونږ سره په هر موقه په هر ځای کې موجود دی د پی ایس ایل په اړه کې خو زه دا وایم چې دا یو ډیر ښه ایونټس دی او دا خوشحالي ده ځکه چې په کوم ځای کې با ګراوندونه او جمعتونه باندې هلته سپاتالونه او نشه یي ځایونه ویاړي نو دا خو ډیر یو غټه د خوشحالي خبره ده او به د خیبر نیوز په دې کې پارټنر هم دی د دیم شکریا ادا کوم او ان شاء الله ټولې دنیا ته دا میسج چې پښتانه پوره من خلق دی او دا امن خوخی کاغذ لوب په ځای یو کاغذ بل یو ترقی په شکل کې خو پښتانه چې کوم دی دا امن خوخی زمنګ سا ایجنسی سپورتس منیجر پزلی اکبر خلجی ولاړ غنن د ډیرو ورځو راسي د خپل ستړي هلي ځلې کړې دي د ګراوند په سجاوټ کې دغه شان د پیچونو په جوړښت کې سونه میچونه په باجوړی ایجنسی کې کم کم ټیمونه د فاټا سپر لیگ حواله سره معلومات راټول زاهد جان د باجوړ نه د فاټا سپر لیگ خیبر نیوز افیشل میډیا پارټنر دی بلټن ما مخ وړاندې بوزو نن په ټوله نړۍ کې د ماین پر ضد آگاه ورځ مانځل کیږي د ماینونو په وجه په جنګ ځپلې سیمو کې اوس هم ډیر خلک د ژوند لاس مینځي د ماین ورځې مانځلو په اړه باندې رپورټ لري زموږ همکار امین مشال نن د پاکستان په شمول ټوله نړۍ کې د بارودی سرنګونو په اړه شعور بیدارولو په غرض نړیوال ورځ مانځل کیږي د دې ورځې نمانځلو مقصد انساني ژوند ته د پیښو خطراتو په لړ کې معلومات ورکول دي بارودی مواد زیاتره د جنگ په وخت استعمالیږي خو ولې ماینز اپریشن په عمومي توګه بد اغیزونه په ماحول غورځوي د جنگ په وخت هم او د جنگ نه پس هم اقوام متحده په نړۍ کې د ټولو زیات خطرناک هتیارو باندې پابندي او د دې په وجه شوي مرګونو په اړه په کال 2006 کې په دې حواله په وړومبي ځل عالمي ورځ نمانځلې ده دې سره تړلې که د ماینز استعمال خبر وکړو نو خیبر پښتونخوا په شمول ټول ملکې د غرونو نه معدنیاتو راویستلو لپاره هم ماینز چاودنې کولی شي ولې د دې نه هم انساني ژوند ته ډېر خطرات مخې ته وي او اکثره وخت پکې کار کوونکي د مرګ جوبلې ښکار شي د بارودی سرنګ نړیوالې ورځې په مناسبت سره په دې هم نظر اچول کیږي او کارکوونکو ته ښودلی شي چې د بارودو استعمال په ساینسي ډول څنګه کیږي چې دا شان انساني ژوند محفوظ کړی شي د ماینز چاودنې په دواړو حالتونو کې انسان دپاره خطرناک دي امین مشال خیبر نیوز پېښور زما وطن خیبر پختونخوا وطن د ښکلا او خایست وطن د خیبر نیوز ځانګړي نشریات د زیبا وطن په نن په څلورم ورځ هم روان دي د خصوصي خپرونې کې به نن تاسو کتلی شئ د سوات او دیر په اړه خصوصي ډاکومنټریز زیبا وطن د خیبر نیوز هغه فلیګ شپ سپیشل ترانسمیشن دی کوم چې د خیبر پختونخوا تعلیمي تاریخي ثقافتي او سماجي اړخونه ټوله دنیا ته پیش کوي زیبا وطن په نوم باندې د خصوصي ترانسمیشن کې مختلف پروګرامونه ډاکومنټریز او مباحثه شامل دي کوم چې د مخکې نه ریکارډ کړل شوي دي نن به د زیبا وطن په خصوصي خپرونو کې د سوات او دیر خصوصي ډاکومنټریز نشر کولی شي د زیبا وطن بنیادي مقصد ټوله دنیا کې د خیبر نیوز کتونکو ته د پاکستان انتهایی اهم صوبې انتهایی کله خلکو او هغوی انتهایی زرخیز تهذیب او تمدن ثقافت تاریخ او نوجوان نسل متعلق معلومات ورکول دي
دا وطن دی کور زمونږ، دا وطن دی ګور زمونږ. خیبر نیوز راوړي تاسو لا پورا یو هفته. دا زمونږ زیبا وطن، خایو با تاسو ته د پښتونخوا مختلفې سیمې، تاریخ او کلتور، ژوندون او د جنت نظارې. اوس د خیبر نیوز سره د اپریل شپږمې نیټې پورې په دې ټول هر څه رپورټ تیار کړی دی. زموږ تاریخي دیوال هم شامل دی. د قبضه مافیا هلو زلو باندې یو انکشافي رپورټ لري وحید الرحمان خلیل. پیښور ښار کوم چې ځان له یو تاریخي حیثیت لري، ولې د حکومت نه پاملرنې له امله د دې ښار تاریخي مقامات پرو ورو ختمیږي، او اوس صوبایي حکومت د دعوو برعکس قبضه مافیا د پیښور تاریخي دیوال چې ورته فصیل شعر هم ویل کیږي هغه هم په ختمېدو دی. دا پیښور تاریخي دیوال د قبضه مافیا او حکومتي اهلکارو د لاسه اوس په لازو او په مارکیټونو کې تبدیلیږي. رامداس چوک نه واخله تر نشتر آباد چوک پورې تاریخي دیوال ماتولو نه پس ځای په ځای کمرشل پلازې او مارکیټونه جوړ کړي شوي دي. سیټي ډسټرکټ ګورنمنټ، ضلعي انتظامیه او د ټاون ون د منتخب نمایندو، ټاون ون انتظامیه او محکمه آثار قدیمه دا متعلقه اهلکارو د بډو رشوتونو په وجې واکمنو په هم سترګې پټې کړې دي. دا پیښور تاریخي ودانې، بازارونه، دروازې او دغه تاریخي دیوال په جنوبي ایشیا کې یو خپل پیژندګلو لري. مورخینو مطابق سکانو اتلس سوه اتلس کې په پیښور قبضه کړې وه، او اتلس سوه یو کم پنځوس پورې په پیښور حکومت کړی و. پیښور ښار محفوظ کولو لپاره ګیر چاپیره یو دیوار تعمیر کړی و چې ورته اوس هم فصیل شهر په نوم یادیږي. د تاریخي دیوال ختمېدو آثار په اړه عوامي حلقو هم د حکومت نه سو سوارې غوښتنه کړې ده چې د قبضه مافیا او هغه حکومتي اهلکار کوم چې قبضه مافیا ملاتړ کوي د هغوی خلاف دی په فوري توګه کاروایي وکړي شي. خو ولې د افسوس خبره خو دا ده چې نه خو حکومت د قبضه مافیا خلاف کاروایي کوي او نه خو د پیښور تاریخي دیوال خیال ساتل کیږي، کوم چې د حکومت سره سره د متعلقه ادارو لپاره یو سوالیه نښه ده. کیمرامین سردار علی یوسفزئی سره وحید الرحمان خلیل، خیبر نیوز، پیښور. آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوا د برطانیې دورې پر موقع د دفاع وزارت دفتر دوره کړې، چېرته چې د اعلی یو شمېر افسرانو سره لیدنه کاته کړې. په دې موقع آرمی چیف ویلي چې پاکستان امن پسند ملک دی او منطقه کې به د پایدار امن او استحکام لپاره خپل مثبت کردار دوامدار ساتي. د پاک فوج تعلقات عامه شعبې آی ایس پی آر مطابق سرلخکر جنرل قمر جاوید باجوا د برطانیې دفاع وزارت دوره کړې ده، چېرته چې د برطانیې سی جی ایس جنرل کارټر د هغه هرکلی وکړو او په دغه موقع آرمی چیف ته ګارډ آف آنر هم وړاندې کړی شو. د پاک فوج ترجمان مطابق آرمی چیف د برطانیې چیف آف ډیفینس سټاف سره هم ملاقات کړې او برطانوي چارواکي یې د پاک افغان بارډر مینجمنټ حوالې سره د پاکستان د ګامونو نه خبر کړل او تر هغه خلاف جنگ کې په مرسته کولو باندې د برطانوي حکومت مننه هم کړې. بل ته نصیحت او پخپله میا فصیحت. متحده قانونو کې د پاکستان مستقل مندوبې ملیحا لودی په نړیوال طاقتونو باندې سخت تنقید کړی او ویلي دي چې پخپلې د ایټمي وسلې امبارونه لګولې دي او کمزوري ملکونو ته وایي چې ایټمي وسله ختم کړي. د متحده قانونو ډیس آرمامنټ اجلاس ته وینا پر مهال ملیحا لودی ایټمي وسله لرونکي لویو طاقتونو دوه مخیزې پالیسۍ باندې ټکونه کړي دي. متحده قانونو کې د پاکستان مستقل استازی ملیحا لودی وویل چې دغه هیوادونه خپل ایټمي پروګرامونه نور هم مخ پړ وړاندې بوزي، ولې نورو ملکونو ته وایي چې خپل ایټمي پروګرامونه دې نه خوروي. ملیحا لودی وویل چې پاکستان د فسایل موادو لوزنامې اصول مخالفت کړي. هغې وویل چې سیمه کې د طاقت توازن برقرار ساتلو لپاره به پاکستان کم نه کم ایټمي صلاحیت برقرار ساتي. ملیحالودی زیاته کړه چې هند خپل ایټمي صلاحیت ته وده ورکوي او دا عمل د جنوبی ایشیا د امن لپاره لویه خطر ده. مقبوضہ جموں کشمیر کے مجاہدینو د ہند په قابض فوج حمله کړې. حمله کې د انډین سیکیورټی فورسز و اهلکار سخت ژوبل شوي. رائټرز خبری ادارې دغه حمله د کشمیر ګرمای دارالحکومت سرینگر په سمپور علاقې کې شوې ده. د حمله کې د سینټرل ریزرو پولیس فورس و اهلکاران سخت ژوبل شوي دي. دینه ایروان د اتوار په ورځ هم سرینگر علاقې کې په قابض فوج باندې مجاهدینو لخوا حمله شوې وه، چې پکې د قابض فوج یو اهلکار مړ او یو لس نور ژوبل شوي وو. دواړو حملو وروسته سرینگر کې اضافي فوجي دستې ځای پر ځای کړي شوي او د سرچ آپریشن سلسله هم نوره تنده کړې شوې ده.
د اسلام آباد او پنجاب سی این جی سټیشنو د سلو ورځو لپاره ګیس سپلای بند کړل شوی. سرچینې وایي چې دغه بچ کیدونکي ګیس به د بجلی پیداوار لپاره استعمالولی شي. اسلام آباد او پنجاب کې به سی این جی سټیشن سلو ورځو یعنی د روانې میاشتې په اتمه نیټه سهار 2 بجې د ګیس سپلای بیا شروع کېدو وروسته پرانستل کیږي. سوی نادرن ګیس کمپنۍ د دې فیصلې نه سی این جی ایسوسیشن خبر کړی دی. سرچینې وایي چې سوی نادرن سی این جی ایسوسیشن ته ویلي چې د ایل این جی ټرمینل مینټیننس په وجه به سی این جی سټیشن تر ګیس سپلای موتل وی. بلخوا سی این جی ایسوسیشن ذرای ویلی دی چې حکومت دغه ګیس پاور پلانټس ته ورکول غواړي ځکه چې په ډیمونو کې د اوبو د کمښت په وجه د پن بجلی پیداوار کې کمی راغلی دی. د خیبر پختونخوا د خزانه وزیر مظفر سید ویلی چې نرسنګ ایسوسیشن هیلت الاونس کمپنسیټری الاونس او د هغوی نورې غوښتنې به ډېر زر پوره کړي شي. د مظفر سید داوو باندې رپورټ رالېږلی دی زموږ همکار عبدالرزاق. د خیبر پختونخوا صوبایي نرسنګ ایسوسیشن نوې کابینې سوګند پورته کولو تقریب د پېښور حیات آباد پوسټ ګریجویټ نرسنګ کالج کې ترسره شو. په دغه موقع باندې صوبایي وزیر خزانه مظفر سید مشر میلمه او د نو منتخب کابینې غړو نه حلف واغستو. دستوري په مهال کابینې غړو او د نرسنګ شعبې طالب علمانو وویل چې د هغې لپاره سرویس رولز سرویس سټرکچر نه دی جوړ کړی شوی او دا چې د نورو ادارو طالب علمانو په شان دې لپاره سکالرشپ هم نه دی ټاکلی شوی. ډیمانډس خو ډېر دي لکه یو سپیشل کمپنسیټری الاونس چې 2015 کې بجټ کې اعلان شوی ده آل ګورمنټ سروینټ لپاره چې د 15 پروسو نه کسان دي هغوی ته اپګریډیشن ورکړی او 16 والا لپاره دا اعلان کړی چې دوی ته به سپیشل کمپنسیټری الاونس میلاویږي. په هغې کې سپیشل کمپنسیټری الاونس کې نور ګورمنټ سروینټ ته میلاو شو خو موږ ته تر اوسه پورې نه دی میلاو شوی. دې کې لکه ګریجویټس لپاره سکالرشپ زموږ دا سټوډنټ کم چې دلته کې بی ایس سی ډیګري پروګرام کې دي هغې لپاره سکالرشپ او دین علاوه کم ریسک الاونس والا خبره چې شوی دا هغه ډیر زیات لکه جنوین ډیمانډ دی. ایچ بی ای دغه رنګ دا ډاکټر هم ډیوټي کوي موږ هم ډیوټي کوو دا هغې چې دا مل لک نه اباو ده او نرسز دپاره صرف دا 10,000 تا جو کې لکه سره سر زیاتې دی. دوی موږ سره مخکې واده کړی وه چې کله موږ سټرایک کړی وو او تر اوسه پورې په دې باندې اس عمل نه دی شوی. دستوري په مهال وزیر خزانه مظفر سید وویل چې هسپتالونو کې د نرسنګ سټاف د اهمیت نه څوک هم انکار نشي کولی او تیر وختونو کې چې د نرسنګ ایسوسیشن کوم مطالبات منلې شوي دي هغې په شان به د دوی دا نورې غوښتنې هم پوره کړی شي. د دې مطالبه دا ده چې دا اوس هم کمی دي او د دې نه علاوه د دې مطالبه کمپنسنټ الاونس دی چې هغه دي نورم موږ ته هغه دي خامخا انفریز شو هغه دي موږ ته راکړی شي. نو د دې مطالبات ناجایز نه دي جایز مطالبات دي. موږ د اویلیبل ریسورس مطابق ګورو چې موږ د دې سره څومره څه کولی شو خو موجوده حکومت د دوی په مسایل د حل کولو لپاره سنجیده دي. په نوې کابینه کې عنایت الحق صدر، مهتاب بیبي نائب صدر، جنرل سیکرټري انور سلطانه او اختر پروین فاینانس سیکرټري وټاکل شو. د کیمرمن فرحان الدین سره عبدالرزاق خبر نیوز پیښور. د تخبای فلای اوور بریج پرانسته شوی وه ولې د نامکمل کار له وجې دا پل یو ځل بیا تر 10 اپریل پورې بند کړل شوی دی. اډیشنل ډیسټرکټ سیشن جج تخبای محمد عارف خان د تخبای فلای اوور بریج پرانسته کړې وه ولې نامکمل کار له وجې دغه پل بیرته ټرافیک لپاره بند کړل شوی دی. بلخوا ځایي خلکو ویلي چې تخبای فلای اوور مکمل نه و نو د پرانستې ضرورت څه و. د یادونې وړ ده چې تخبای فلای اوور د 13 میاشتو منصوبه وه ولې څلور کاله تیرېدو باوجود هم تر دې دمه دا منصوبه سرته نه ده رسېدلې. آسٹریلیا افغانستان ته په بیلابیلو څانګو کې پرمختګ لپاره 320 میلیونه آسٹریلین ډالر امداد ورکولو اعلان کړی. دا اعلان د آسٹریلیا وزیر اعظم افغان ولسمشر ډاکټر اشرف غنی سره ملاقات پر وخت کړی دی. افغان ولسمشر اشرف غنی د آسٹریلیا په دوره دی چرته چې هغه د اعلی آسٹریلیایي چارواکو سره لیده کاته کړی دی. د آسٹریلیا وزیر اعظم ملکولم سره ملاقات پر موقع اشرف غنی افغانستان کې د آسٹریلیایي فوجیانو د سکیورټي خدماتو ستاینه کړې ده او د دې مننه هم کړې. دې دوران دواړه ملکونو د صحت زراعت او تعلیم په میدان کې په دواړه خیز مرستې لاس یې واغول اعظم هم کړې د کوم لپاره چې آسٹریلیا 320 میلیونه آسٹریلین ډالر امداد ورکوي. بلخوا د اشرف غنی دورې پر وخت آسٹریلیا کې میشت افغان هزاروالو احتجاج کړی او ولسمشر نه د هزارو ولې لپاره ترکې یو شان موقع ورکولو غوښتنه کړې.
ملالہ یوسفزئی با د کینیډا دورې پر مهال د دغه هیواد پارلیمان ته هم خطاب کوي. ملالہ یوسفزئی با د کینیډا پارلیمان ته خطاب کوونکې د ټولو کم عمره شخصیت وي. د هغې دورې نړوان دی د کینیډا وزیر اعظم جسټن ترودو ویلي چې د ملالہ یوسفزئی د جنکو تعلیم لړکې هلې ځلې د چانه هم پټې نه دي، او دا چې ملالہ ته د کینیډا اعزازي شهریت ورکولو دستوره کې به هم موجود وي. دا اعلان د کینیډا وزیر اعظم جسټن ترودو خپل یو بیان کې کړی دی. ترودو وویل چې ملالہ به د روان میاشتې په 12مه نیټه د کینیډا دوره او پارلیمان ته به خطاب کوي. جسن ترودو د جنکو تعلیم او حکومت لپاره د ملالہ یوسفزئی هلو ځلو ستاینه وکړه، او ویل چې ملالہ ټوله نړۍ لپاره یو مثال جوړ شوی. جسن ترودو زیاته کړه چې دا د کینیډا لپاره د ویاړ مقام دی چې ملالہ ته اعزازي شهریت ورکوي. هغه ویل چې ملالہ به کم عمر ترین شخصیت وي چې د کینیډا پارلیمان ته به وینا کوي. د کینیډا وزیر اعظم زیاته کړه چې هغه به د پارلیمان د تاریخي سیشن کې برخه اخلي. د کینیډا دورې پر موقع به ملالہ یوسفزئی وزیر اعظم جسن ترودو سره ملاقات هم کوي، او د جنکو حکومت او تعلیم د لارې د هغې خپل واقع په اړه به ورسره خبرې ترې کوي. د روس سینټ پیټرسبرګ ښار کې میټرو ریلوی لاین کې بمي چاودنه کې مړو شوو کسانو شمېره یو لس ته ورسېده. پیښه کې یو 50 کسان ژوبل شوي هم دي. د روس نه راتلونکې د چاودنې ړومبي اطلاعاتو کې ویل شوي وو چې سینټ پیټرسبرګ کې دوه چاودنې شوې وې، خو وروستو چارواکو په ډاګه کړه چې دغه ښار کې صرف یو چاودنه شوې وه. دا چاودنه سینټ پیټرسبرګ میټرو ریلوی دوه سټېشنو ترمنځ شوې ده. سکیورټي اهلکار وایي چې د چاودنې د ځای نه د یو مشکوک تن مړې میلاو شوې، خو تر اوسه دا نه پډاګه شوې چې دا خودکش بمبار مړې دی او کنه. بلخوا پاکستان سره سره نورو ملکونو لخوا هم د سینټ پیټرسبرګ د چاودنې د غندنې بیانونه جاري شوي دي. وزیر اعظم میانه واشریف خپل بیان کې روس کې شوي بمي چاودنه کې په مرګ ژوبلا سخت خفګان څرګند کړی. د امریکې صدر ډونلډ ترامپ، صدر ولادیمیر پوتین د ټلیفون کړی دی، او دې نه علاوه د جرمني چانسلر انجلا مرکل هم چاودنه په سختو ټکو کې غندلې.